को मतलब पीगे उसर दिन दाद इस्तेलाल बिल्कि ज़ालिमान अगर मतलब लफीगे न जाहिलान जिदा कुरान पाया तो सर फीगे न दावारा कुरान है तो मालूम बशा चे तकलीद नारवा द कब चाले द ला याकिलून द ला तदुन सा मालूम बशा द वहु बल हासा चे याकिलून या तदुन तकलीद जायज बल्कि मंदू अबू साहबा देव दीद इस्तेलाल दा मालूमी की चाहे मैं पला याकिलून के दाखिल वही आई मैं अरबा अगर पला याकिलून के दाखिल वही आई मैं अरबा ला तदुन के दाखिल में हरान की दी पदी के दाखिल ली अगली दाखिल जुमले याकिलून जुमले यहतदुन ला याकिलून शयअन लौ कान दीन बिसुरया लनालहु रिजालुम मिन आल फारिस व रजुलुम मिन अल फारिस कचरी दी दीन आगे सल ईमान आगे सल दोनों ग्रांची जे पतरी फरुन फरुन खलील आल फारिस में लकी इशारे देता चाहे जब बस याद कोशिश के बतासील दे मान के मकसद हदीस दाने साहबो चकल आखिर मिनहुम राने नबी साहबो तो बहुत दी बस दाग से चुपश नबी अलैहि सलाम मैं नबी अलैहि सलाम सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु सो दाग फतने वटा फल हाजा व कौमुहु दादे द कौम दे बे नबी अलैहि सलाम दा कलिमात गिरामी हुआ लौ ईमान बिसरया लना लहु रिजाल मिन आल फारिस कचरी मान मुनखरी पर तुल फर दागी तासील दो नगराची दागी तासील कोशिश बा फारस वाला कहीं और शाह रहमतुल्लाह जिक्र कहीं निज़ील फकीर इमाम अहमद मसाजी को देने दे इमाम हनीफा निज़ील फकीर मैंने के समय बहुत जागी कोशिश करे तफसीर द कुरान तफसीर द हदीस और इस्तिंबात अहकाम द कुरान और सुन्नत दा अकीद दिल अकीलून हुई अकीद दिल अहतदूनी बहागत की दाद जाहिलान बची दिल अकीलून अहतदून के दाखिल ली अभी जाहिलान तब खलक बुखारी दी कुरान तकदी ला अकीलून शैन वलौ कान यतबिऊन आबाहुम वलौ कान आबाहुम ला अकीलून शैन जैसे हाथ तो मतलब लिफीगी तो बुखारी को कुरान से भी नूर यतबिऊन आबाहुम लौ कान आबाहुम ला अकीलून शादी वजी मफल फलारान बसे अगर को फलारानी पट्टी की लिफीगी शान के बस याद मतलब कि मुफीद दफार इस्तिगराक वला यहतदून फलारान दी बसम अला बाज रवान ली व मसलुल लजीन कफरू मसल मसल लजीन को ईमान अस्म इल्ला दुआ मरदा सजर मसलुल लजीन कफरू कमसल लजीन को ईमान अस्म इल्ला दुआ मरदा तकरीबन दरी मानी पाया चली यो मसल कया मोहम्मद कमसल नाक वल मनऊका हासिल मिसाल दारे मसलुल लजीन कफरू हिन बयान नबी हिन दावत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाल काफिर बहीद दावत नबी अलैहि सलाम के मसल लजीन कफरू फशाद काफिर दे कमसल लजी फशाद दा चादे चावाज की आवाज़ सजनावरी मगर तशबर नवाज हासिल मिसाल शाबी के नबी अलैहि सलाम दलाक सौदा मुशरिकीन दा मनूक सदा दाबो सलाम इन मिसाल द मुशरिकीन बहीद द बरन नबी अलैहि सलाम दुआ नबी सलाम की बशाद दलाक ले मनूक था लगा तो चश्पर के हासिल द तजमी चश्पर के आवाज गुड में दा कुफार द गुड में सब शामिल और नबी अलैहि सलाम दुश्मन की सब हिफाजत की तो चश्पर के आवाज गुड बजो तक या गुड बसीना और न बा और दागे पैदा के शी दा मुशरिकीन दावत नबी अलैहि सलाम नाउरी द फौगुरबान ते पैदा के शी इदी वशफा आदम हुसूल द मनफात की फवाद नबी अलैहि सलाम ने मुशाबे गदी दाग बेजो द गुड बेजो सलाम संग चिगड़े में जी दुश्मन की आवाज नाउरी और ते पैदा के की न फिफीगी दा मुशरिकी गदी आवाज के पारा भी चरगा दी नबी अलैहि सलाम फवाद बाय न फी घर ते पैदा अखली हासिल लाशो व मसलुल लजीन कफरू मिसाल द काफिर हिन दावत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहीद दावत और नसीहत नबी अलैहि सलाम के बशाद चाबान ने यानी को आवाज क्या चाहते चनावरी मगर तशबर आवाज दुआ उधर दाद पर दुआ करीब थे निदान बाई थे मगर तशबर आवाज हासिल दार ने मिसाल सुम बुकमन वला यकीनून कान दी और चाड़ा गान दी और आदरी लिपि की पेश शिबाने लगा संचे लगा डंगर लिपीगी ने मसलुल लजीन कफरू हिन दावतहिम आलहतहुमा हिन दावत या मिसाल काफिर बहीन चाहे के खुलारा और जब खुलारा आवाज की फलाम दरा मदद शी कमसल लजी मबशादा चावर चावात क्या चाद चनावरी हासिल दारे जदीद आले हाबा तेरे दागे बिजो सब शामिल संग चावास बिजो तक या बिजी आवाज नावरी अन दाग आवाज बानी फी गया ने मतलब बानी फीगी मुशरिकीन जो खुला रहा आवाज की नागद आवाज नावरी अन आवाज मतलब बानी फीगी जद हाजत सर की मुनाजिब माना मसल लजीन कफरू कमसल लजीन कोई माल हस्म इल्ला दुआ वरदा बेहाल काफिर हिन दावतहिम आलहतहुम वहीन चगद दी के खुला
آلهة ہوتا فشاد بعد فارد حاجت فشاد آچاده چاواز کیا چیزا چناوری مغتش برن آواز حاصل دار سمم بکمنو ددید آلهة دی کانا سمم بکمنو دی تاواز کی بزبگی کان دی چاڑا کان دیر دی هم لا یقلو نفی دی فاواز بانی دی مطلب بانی دریم مثل الذین کفروا حین حال کافر بحین جواب چدی جواب کو قالوا بل قالوا الفینا سنجی الفینا لے آبان وإذا قیل متبع ما ذل قالوا بل نتبع ما الفینا چاہے استدلال بالآبادین حال کافر بحین جواب دی کہ جہد نبنا مگا تخفل پرارا تعبیر پشان دا چا بانے چاواز کیا چاہد چناوری مگر دشبر نواز حاصل تشبیر سنگ چی دشمن کی پاواز بانے گلو دا سب پیدا مرتب ندا دارگی پا جواب دی مشرکین بانے سے پیدا مرتب ندا صحیح جواب ندے پدی پیدا سنگ چی پاواز دشمن کی بانے گلو تا سا لا یتبانے الفائدہ پدی بانے سے پیدا مرتب ندا دارگی لا یتبانا جواب المشرکین فائدہ تن پیدا مرتب ندا پا جواب دی مشرکین بانے پدی گواز حاصل دارے سب مکمن کانی لا مشرکین چلا جوابات کی اوران دی فهم لا یقلون فی کی بسمانے یادا بیخت خیر یا ایوہ اللہ سواب القلدب رد تحریمات ربات یا ایوہ الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون ایمان والا خری تاثروا لیستناک تزورنا چدکری منتاستا خدا محرام ہوئی واشکروا للہ شکر باسد اللہ فنعمت المان ان کنتم ایاہ تعبدون کہی تاسفاس اللہ در عبادت قول کی بیان تحریمات اللہ او بیان رسول العباد فریاد کی انما حرم علیکم المیتا والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ انما لفار حسر لحسر لفارت محرمات دلی مگر دا سلورا انما حرم قیل الحرام کلا بطاسمان مردارا چنم پریویت اللہ شوئے او سات روزی والدم او حرام بطاسمان اغمین الدم مصفوحا میتا حرام دا فدی بانے سبتان ناروا دا میتا بانے فدی وجنا کچر اسپے پخفل لارشی او مردار افرید غیر مکلب دے جائز دونا ولی جدت پتن فری کی اسپیل راوڑی دا ناروا دا غطا پی دفاع آگے سنا جنا چتے پتن فری کے حرم علیکم المیتتا حرام دفت آسمان مردارا جن چیز پی تراوڑی اور چیز پی تغردے دا حرام کار دے وکر کسپے پخفل ازی غیر افرید غیر مکلب دے خوڑیشی حرم علیکم المیتتا وز خلق چاک ماجول شی ویدہ اسپی راوڑم کرنا ولا راوڑی اتواجی والدم حرام دفت آسمان اغمین دم مسعود دم برات اگر دم مسعود جی کم پحید ذبح کی در گل نوزی اکم چ وقت کے فاتش نہ اگر پاک کا فقہا ذکر گئی اکم دم مسعود چے ودم حرام دفت آسمان اگر دم مسعود دا حرام پدی ما دفاع حرام دا فرق وسکی دو زیاد قربانی وہی چالان شی کنٹرول تو نہیں سی ودا وہی تو کو پوچھو دے پھر اگر ہے کہ کی چاک سی دا حرام کارو کا پر طبیعت والے وہی چٹی زڑی دے لیکن تب ولر ورگے چخلے وادی کا تو کنٹرول تو نہیں تواڑے دا حرام دا تا پھر دفاع واغ السلام ودم حرام دے بتاس مال غدم مسفوحا وتدريب ولحم الخنزير قران حرام دے بتاس مال وقد خنزير ولحم الخنزير لقد پټول حیوانات کې بے غیرت دي نه غیرت پکې نشته ولحم الخنزير وقد خنزير سرور وما اهل به لغير الله محرمات تصلور ندي او دغه حسر راغی محرمات وګڼي د خلکو حرام ده پر دې مال حرام ده جواب دا حصر اضافي دي حصر حقيقي دي حصر اضافي دي په حصر اضافي کې د کبیره د حصر قلب نه معنی کوم رسري حصر اضافي دوه قسمه دي حصر افراد او حصر قلب حصر افراد چې کله مخاطب توهم د اشتراک کوي او ته کې دا په بعد داخلي سفر دي په لفظ کې فرق نشته هغه توهم د اشتراک کې ته تحصر کې کوم مقصد مثلا د مخاطب په عقیده کې راتل د زید او دو عمر دواړوي چې دواړه راغلي دي ته ما جاء الا زید دا څه شو حصر افراد شو ما جاء الا زید نه راغله مگر صرف زید عمر نه راغله ما جاء الا زید او که هغه عقیده کې دا و چې عمر راغله دي زید راغله او ته ما جاء الا دا حصر قلب شو ان داغه په عقیده کې چې څور داغه خلاف راغی داغه په عقیده کې مسجد عمر وا
او تا ته ذکر ما جاء الله زیدنا او جمع جدار دي د حسر قلب لريږي حسر قلب دار قبلي د حسر قلب په دې معنا سره حدیث رافي او حسر قلب په دې معنا سره چې د مشرکین په عقیده کې یو دا ضرور ځونه حلالو هغه عقیده څه دا یو عقیده چې دا ضرور ځونه حلال دي الله قلب جنا حرام نه دي مگر دا ضرور ځونه دا حسر ضعیف شو او نو اعتراض وارد چې کوم نور محرمات نه کوي حسر ضعیف دي حسر عقیده دي هغه اعتراض وارد دي چې حسر حقیقي شي حسر ضعیف دي په حسر راګي حسر قلب دي په دې سره چې داغي په اعتقاد کې او فضام کې دا ضرور واره ځونه حلال غاڼه نو شارع رد ذکر کو داغي نظام چې نه حرام نه دي نه حالات مگر دا ضرور ځونه او ما هل کې درې معنی او ما هل لغیر الله به دې مقام کې تحقیق کو بیا باندې کو ځکه دا مسله غړو سورتونو کې راغلی دا او ما هل لغیر الله به یو معنا زموږ د شيوخ د وینا مطابق ما عبارت د کلمې نه دي او ما هل به لغیر الله کلمه حرام را جواز تو دغله شي پاغه باندې ظفار تعظیم لغیر الله کله کلمه کومه سه به ضمیر مذکر ہے رضا مزاق بل حاصل مرسه کله لحاظ لفظ بھی ما مذکر دے لفظ اگر کہ مزاق مذکر لحاظ مزاق پھر جائز ضمیر کے کله لحاظ لفظ بھی وما الا به لغیر الله اگر کلمه حرام لا جواز تو دغله شي پاغه باندې ظفار تعظیم لغیر الله لگا احلال رفع الصوت ویل کی احلال سبحان رفع الصوت رفع الصوت په زوات باندې راځي رفع الصوت په کلمات باندې راځي دی وجه محدثین تعویل کوي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول خو ذات ته غوړي دی شي سمعت قول رسول الله صلی الله علیه وسلم حدث مضاف سمعت قول رسول الله صلی الله علیه وسلم دی وجه اصل معنا دار احلال په معنا رفع الصوت او کلمه ما عبارت کلمې نه ذکر رفع الصوت بالکلمات راځي په الفاظ راځي په زوات راځي او کلمه حرام ده جواز په ګرځي باغه باندې تعظیم د غیر الله اعلم بالتسبیح او په معنا د ذبح او احلال د هیڅ په معنا ذبح نه ابدا اعلان حز کې په معنا د ذبح سره راغله احللت بالتسبیح بسم الله تو کلاري احللت بالاحلال بیا تو کلاري ذبح کوي احللت بالتلبیه اواز به چوت په تلبیه باندې تلبیه حلال کړه رفع صوت په معنا سره دي ما الا لغیر الله به او کلمه حرام ولا جواز پر دغه شی باغ ما تعظیم دغه نه کلمه حرام ششه په خپل حرام شو وما الا به لغیر الله کلمه حرام ولا جواز پر دغه شی باغ ما فار تعظیم د غیر الله دیو معنا څنګه ذکر کې شاه عبد العزيز جماعت الفاظ العموم نه دي وما الا به لغیر الله هر هغه چیز حرام دی جواز پر دغه شی باغ ما فار تعظیم د غیر الله کدا چردا چرګړې دا دانه دا پنځه فاوا دا سندا دا ګرد فلانی په نوم باندې شو دا وې وما الا لغیر الله به هر هغه شی حرام دی جواز پر دغه شی باغ ما فار تعظیم د غیر الله کاغذ مذبوحات دی کې غیر مذبوحات نه وي واجب مضبوط شامل نه کاغذ چرګ وی کې چرګړې وی کې سندوي او کو میزوی او ګړوي او کدانی وی کو جوار وی کدراهم وی کو پیسي وی کو توغوي او کو شال وی ټول د شامل دي خلق دغه نظر کوي شارون نظر کوي وما الا لغیر الله به هر هغه چیز حرام دی جواز په ذکر چې باغې باندې تعظیم لغیر الله لپاره ایواز مذبوح نه دي ایواز مذبوح شي الله ربه دې اتمرا ده چې کوم وخت موږ ذکر کوو سورۃ انعام کې هغه کې نظر عام دی په سورۃ انعام کې به داغه سمانه چې مضبوط صرف شامل شي یو سره ودر شم نمبرات چې موږ سره واړو وګره هغه کې تعمیم دی مضبوط هم شامل دی غیر مضبوط نظر هو مضبوط کې مرادي او غیر مضبوط کې مرادي یو سره ودر شم نمبرات وجعلوا لله مما زرع من الحرث ولنا حرث مذبوحات لري ګرځولې دي د فرض الله دا سره چې پیدا کړي د فصل نه د رنگونو نه حساب وای چې دا الله شذي په خلق کې وهذا لشرکائنا ان څنګه په ډنګورو کې نظر مانی لدار کې په دانو کې مانی په فصل کې مانی فما كان لشرکاء فلا سر الله ما كان الله فسر شرکائهم عام دې ما الفاظ عموم نه هر هغه شی حرام دی جواز دغلش باغې باندې د فار تعظیم د غیر الله کاغه دانی وی او کاغه چرګوي کې چرګړې وی کسړډوي او کشال به کو تو وی دا حرام ما هل به غیر الله او بل دریو مارا چې مفسرین ذکر کوي وما هل به لغیر الله هغه چیز حرام دی چې ذبح نشي بنوم د غیر الله باندې خدا بیان المساق دې ته ویل کیږي بیان
المصداق دا تفسیر المفهوم نه دی دې ته ویل کېږي بیان المصداق تفسیر په ګڼ قسم راځي کله تفسیر بالمفهوم کله تفسیر بالمصداق کله تفسیر باللازم کله تفسیر بالحاصل دا ګڼ قسم تفسیر دی دا مفسرین چې ذکر کوي کامل فرق په معنی ماحل کې سره مذبوح او دا عرب عادت زیات داو دا فرد کامل نه صرف جهلات په معنی ذبح دی یا منظور صرف مذبوحات او غیر مذبوحات دي آیات او سره جناب تعمیم ذکر کوي دې ته ویل کېږي بیان المصداق لکه بیان المصداق چې تخصیص په دې پورې دی په دې تخصیص پر کله مفسرین ذکر کوي مجاهد دی ویلي عطا دی ویلي ابن زید دی ویلي په حقیقت کې خلاف نه ځینې مفسر تفسیر بالمفهوم راواخلي لکه ان اعطینا الکوثر عبد الله بن عباس له منقول دي خیر کثیر دا تفسیر بالمفهوم شو مثال دا تفسیر بالمفهوم لو المؤمنین منقول دي قرآن دا تفسیر بالمصداق دی لکه کله چې سعید بن جبیر عبد الله بن عباس په حواله تفسیر ذکر کو خیر کثیر نو چا ورته ویل چې مؤمنین کې معنا قرآن کوي دا هغه وخندل او ویل ولې قرآن چې د خیر کثیر نه بهر دی عبد الله بن عباس تفسیر بالمفهوم کوي او مؤمنین تفسیر بالمصداق ذکر کوي یا په حدیث کې د کوثر مصداق ذکر کوي حوض کوثر دا تفسیر بالمصداق دی ان خیر کثیر د جملې نه قرآن هم دی د خیر کثیر د جملې نه حوض کوثر دی بنظر مصادیق تقریبا مفسرین دا ذکر کوي بس اختلاف نشته په حقیقت کې چې اصول عزت شه د قرآن کریم دیو جن اصول چې کله تفسیر بالمصداق کله تفسیر بالمفهوم کله تفسیر بالحاصل شیخ قرآن نور الله امر قدم اکثر تفسیر بالحاصل کاو دا عوام د فعل لپاره او په تفسیر بالحاصل کې د فاعل مفعول لحاظ دی بعد مرګورو کله ویل ما ته ردی یار دلته خو د فاعل معنا شیخ قرآن وکړه ناپوهه جاهل عادت کې دا تفسیر بالحاصل او کمانا بالحاصل او کړه او معنا بالحاصل کې لحاظ د فاعل مفعول دی دی دا عوام د فعل لپاره نو کله تفسیر بالحاصل کې کله تفسیر باللازم لا تفسیر د مفسرین جماعه دا تفسیر بالمصداق نه تفسیر بالمفعول مصداق کامل د الا مذبوحه عرب کې دا ډیر مرهون او ځکه دا تفسیر کې ما الا به لغیر الله نور ذکر کوي تفصیل و اعلان د هر جواب معنی ذبح نه بدا اعلان هڅه کې د لغت په لحاظ سره اعلان په هڅه کې په معنا د ذبح نه راغلي دا مفسرین بیان المصداق کوي بیان المفهوم ذکر کوي وما الا لغیر الله به او هر هغه چیز حرام نه چې ذبح نه شفرم د غیر الله باندې مسله د نظر لغیر الله مسله د نظر الله چې موږ ذکر کړی په اصول کې چې دا مسله چې نظر لغیر الله دی او دې ته قران کریم په صورت کې حرام ویل دي او هغه مصادیق موږ ذکر کړیو او ماخذ ذکر کړیو دا په اصول کې یو داخله دا صورت دیم صورت نساء دریم صورت مائده څلورم صورت انعام پنځم صورت اعراف او شپږم صورت نحل اوم صورت حج دیو صورت دې موږ ماخذ ذکر کړیو په دیو صورتونو کې نظر لغیر الله ته حرام ویل دي مرته په یو آیات کې حرام ویل دي او خلک حرام غړي لیکن دا حرام نه غړي دا حرام څه شو کده غیر الله په نوم بیا دا حلال کې و صورتونه دي کې حرام ویل دي چې د غرا په نوم باندې کوم شی نامزد شو دا هغه حرام دي چې قرآن نور الله امر کده به دا تفصیل ذکر کاو کله چې سړی د غیر الله په نوم باندې یو ګټ چې نه نامزد کو هغه نامزد او هغه نو متعین یو دار چې مبهم وي مبهم وي هغه تو باسي چې صرف ګډ وي د صرف چې دا ګډ مبهم وي یو ګډ مزه د فلاني په نوم علانو یا چې به د فلاني په نوم علانو متعین نه وي او تو به وسلا نو دا چیز به کو علاني به د الله په نوم باندې حرام نه دي نه حراميږي دیم صورت دا دی چې دا چیز نامزد کی او کوم مبهم وي کوم متعین وي متعین او دا په نوم باندې حلال کې دا بل اتفاق تو مېری سری دا بل اتفاق به حرام ده کالا کی او دیم چې متعین کی او متعین کی نو کتبه وسرا د اکثر جمهور فرض باندې حلالي کې لیکن شاد العزیز حلالي کې نه لکه شی چې د غیر الله په نوم باندې نظر شو وحید الذبح کې بیتنا او په الله اکبر وې په الله اکبر نو دا حرام دی او دا په الله اکبر حلالي کې نه به ذکر کې وجه ای زیرا کې عید حیوان شهرت داد به اسم فلان دا چې فلانی په نوم باندې کدي شهرت ورک
کوم شروع چې دا د پرانی فنوم باندې بیا دیگر نام خدا پیدا نه بدارت بیا ذکر د نوم د الله پیدا لري لکه دې چې پدې کې د نوم د غیر الله دا څه خوبس پیدا کو کې زیات از خلق سے مردار است دا څه خوب پیدا کو چې هغه د مردار د خوبس زیات دی د دې وجه و دیگر به اسم خدا حلال لبه شو د مالین دي سگ و خوبه څنګه چې بس کې صراط نجاست کړي دي حرام دي خدیر کې کړي ته بس پیال علی الله اکبر نه حلاليږي یا خنزیر نه حلاليږي پاغه باندې مالین دي خو سگ و خوب دارنګه دینون د غیر الله په دې حیوان کې د خوب صراط وکړ دیگر به اسم خدا حلال لبه شو مالین دي سگ و خوب کتب الله اکبر وی خدا حلاليږي نه ورن سبا خلق دغه نظر د غیر الله هغه په شوړې تلوي مخکې با وسو خلق سره شان پیښو هو سب کې دراو شته په دې کوجوري کې مالدار بغړ رالاو او چې کوم غریبونه هغه بچرګا رالاو کدا وسه د ګلاس په ور کول د ځان فنوم باندې ګلاس په د په پیځه پاوي ور کول دی ورور زیاتول صاحبانو د چې ورسه بخار روانه دی نو سم برا ویډیو سره کار غلو وي ما بل غړا سره په میاش کې ورسه کوله یا په کال کې مې کوله هغه پیاده ته په ما بل غړا سره به د پیاده کوي نو ناظر بدا ثواب غړل او چې کوم صاحبانو له هغه بدا خړل چې حرام ته بدی حلال وا او کفر کار ته بدی ډیر ثواب کار وا د کفر کار چې کار د کفر کا چې نظر غیر الله دی او هغه ته ثواب با ناظر او کوم چې حرام چیز په ورسره طریق حرام غره صاحبانو ما حلال وا دا د قران صبر ناشنی ده چې مسله یو چیز په ورسره طریق حرام دی دی ته حلال ویل جهالت وجنه په ورسره طریق د کفر ویل چې دا کار د کفر دی د دې وجنه ټول فقها په دې په حرمت باندې قائل دي مذاهب اربعو کې د هیڅ یو مسلک کې دار شدید جواز دی یو څو عبارات فقهاو په تحریم د نظر لغیر الله کې او دارنګه اقوال مفسرین امام شافعی هغه ذکر کوي امام رازی ذکر کوي اکثر ذکر کوي مفسرین ولو کجری سړي قرباني حلال کا وان کجری سړي قرباني حلال کا وقصد بذبح التقوى ضرب کجری لو ان رجلا ذبح ذبيحه وقصد بذبح التقرب الا الى غير الله فصار مرتدا وذبيحته ذبيحه مرتدين من ذبح ذبيحه چاچ قربانی حلال کا وذبح وقصد بذبح التقرب الى غير الله تعالى فصار مرتدا وذبيحته ذبيحه مرتدين دا سره مرتد شو دا ذهبهم مرتد دا دغه ذبیحه هغه حرام ده دانګي صاحب البحر ذکر کوي ابن نجیم شارح دکن چې ان النذر عبادت ولا عبادت لغير الله كفر نذر ملک عبادت ته عبادت د غیر الله په نوم باندې کفر دی نذر د غیر الله په نوم باندې کفر شنه نتیجه دا شو ان نذر عبادت ولا عبادت لغير الله كفر نتیجه په خپل درجه ان نذر عبادت لغير الله كفر نذر ملک تا ګډ چیرې منی کا پنځفاو منی او کتو شال منی دا اکثر دا زنانا په حیثیت د نظر باندې وړي هغه ته لکه څنګه چې دیم عبارت ده دا در مختار هغه ذکر کې عالم ان النذر ذي يقع من العوام هغه نه چې واقع کېږي د عوامنا ويأخذونها وما يأخذون من الزيت والشمع هغه چې دی عقلي تیل اخلي هغه به نیوی بلې باغې باندې منباته بلې واخیرها کې شارونه څنګه دی باغې وای د نظر په زمانه توغه نوړي باغې باندې جوړي وما يأخذون من الشمع والزيت وغيرها مما ينقلون الى زرائع الاولياء هغه څه چې هغه وړي قبرونو د اولیاء ته مما ينقلون الى زرائع تقربا اليهم او دا ورني د فات تقرب د نزدېکت هغه ته فبالاجماع باطل وحرام په اتفاق صدا چې باطل دي او حرام دي وقد ابتل الناس بهذا سيما في هذه الاثار للخلق په دې باندې مطلع دي خصن په دې اثار کې مقبرو دوه ډیوی به پرتی دي مقبرو کې شانونه به پرتی دوه نو اکثر دا زنانا د نظر په حیثیت باندې دا او د در مختار عبارت دی وانم ان النظر الذي يقع من العلمات من العوام مما يأخذونه من الشمع والزيت وغيرها مما ينقلون الى زراع الاولياء تقربا اليهم فهو بالاجماع باطل وحرام وقد ابتل الناس بها سيما في هذه الاثار دانګي شامی ذکر کی شرح الدر المختار ابن عابدین شامی هغه ذکر کی رد المختار او تویل سن ملاره شامی ذکر گئی چې شرح الدر المختار دا چې دا چیز په شریعت
शरीयत की जायज न रहे। लम यसबुत जवाज़ुहु फी शरीयत लिलइजमा अन नज़र मखलूक गैर जायज़न। तो इजमा न फदी माने कि नजर द मखलूक द फार हराम बल्कि हराम व सुहतन नजर द मखलूक द फार दा जायज न रहे। द मखलूक को न बायंद जन मानन दार की दा जो किताबों ने खुलासुल किताब के ऊपर दार की मजमुअतुल फतावा के ऊपर ना न्योदे के काजी खान के ऊपर बजाजिया के ऊपर शरह वकरा के ऊपर गन हवालाजात काफी जमाना फादे शविदा गन हवालाजात बशर कुरान नवर अल्लाहुम अलकदु फदे बाने फकाहा वफार पेश कवल और दार कुरान सूरतुन काफी फदे के नजर द गैर अल्लाह पाए के हत्ता की मराखुन दरवेज़ से कि मलफूजात दो या फिर बाबा ने रहमत राज मकरी दिफाए के फाई का जिक्र की व इमरतहु बायनतुन खदत न जुदादा नदर नाजिम न खदम जुदादा जका बिदीन शद दिन नवत बखल तलाक वाक़i शो वमा हिल्ल लिगैरिल्लाह बिही हर चीज हराम दे जवाज कुदगलश पागे माने दफा ताजीम द गैरुल्लाह हमारे सुर गैर बाइन वसूज मताश मलकेदा और बल चीज मौजूद न गैर दी मुहर्रमात ना वसूज मताश गैर बाइन न तजावुज को गैर बाइन न जुल्म कौन के फबल बाने माना दादा वला आदिन तजावुज कौन के हर न जब पावे कार की शेर बनखरी वला दिन तजावुज कौन के फराइज मारे नशरा गुनाह फद बाइन अल्लाह गफूरुर रहीम कन अल्लाह दे बख्शिश कौन के मेहरबान। चार कलमा सलात ना तहरीमात इबाद जिक्र करा दुनुजुल इबाद अदली कातिमीन असर के मुलियान दी तदी वजह सज जिक्र के दुफार द कातिमीन इन्नल लजीना यक्तमूना मा अल्लाह रब मालूम शो इन्नल लजीना यक्तमूना मा अल्लाह मिन किताब अन करा का सांच पटे आगा मसला चल्ला रहा लेकिन जन्नत लगा अल्लाह हराम ने सुनो हुआ यशरून भी समन का इलाखली पदी बाय दुनिया लगा और कमावा या कुरून मा कुरून फी बदूर मिन अल्लाह का सा जिना जी बकर खेड़ के मगर और द जहन्नम वराय कर ले मोहम्मद लाओ खबर वाले की से अल्लाह फरज क़यामत के वला यज़क्कीहि व नबी पाक की माफी पाक की गुनाह दे माफी बत अल्लाह पाक ने के वलहुम अज़ाब अलीम सदीर फरज अज़ाब अल्लाह औलाइक الذين اشتروا الضلالة بالهدى का सच वर कदी गुमराही ने बदल हिदायत के वला अज़ाब बिल मगफिरा व अज़ाब मुकाबिल बख्शिश के फमा असबरहुम अला النار फमा अजरहुम अला النار सदीर जोड़ावल दी बजानम बार जन्नत लगल अल्लाह खरियो का हक पठाई फमा असबरहुम फमा अजरहुम सजरवल कदी कातिबे जाग वर बजानम बार सूरज रवल दी बजानम बार ज़ालिक बिअन अल्लाह दास ज़ाद फारदीन अपने बदीन फारा ज़ालिक दास ज़ाद फारदीन जहन्नम बिसबद दी सर अल्लाह रा ने किताब परिशा सरा हां कसा इख्तिलाफ के किताब की फमसरीद किताब के वसल मसलद तहरीमात इबाद नुजुल इबाद के खिलाफ के बदी किताब की नफी शिकाक बैद खिलाफ लरी की हक ना आखिर दवाना मिन शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह बकरा की बयान द मसाइल अरबाओ अवल मसला तौहीद आय के सल आयतुना मुश्तमिल फदर बाब नुमानी बाब अवल के बयान द फिरक सलासो बाब सानी के बयान द मरकज़ी मसले फागिया अदिल्ला द्रीम बाब की खिताब खास पस खिताब आम द व बाद द खिताबात सित्ता बेदे में हसीद मसले के मसरद रिसालत व फिर शुबहात व तसाउसरा नह शुबहात द मुशरिकीन जिक्र शो अवल पे ध्यान जिब्रील देम सैयद सुलेमान अलैहिस्सलाम द्रीम इंजार से द्रीम सुनरम ला तखुद रायना बिनजल मारसख मिन आयतिन और नसिहा शगम قالوا اتخذ الله ولدا दा जवाब वम قال الذين لا يعلمون لولا ولمن تدرج الله بفر جهاد बयान में की और ततीना आयतुन दा जवाब कदार قال الذين من قبلهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات قوم يعلمون तफरीद मसलिन सरत बेबयान मुसल्लमात सलासो अतम इतिराज पर तहवील क़िबलिया दागे हिकम अरबा नहम इतिराज पर तवाब सबाब रवा दागे जवाब इन सफा वल मरत मिन शाइर अल्लाह व दियान नसातुनी की ततिम्मा या आदल मसली तौहीद ला इलाहुकुम इलाहुम वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम ज़जर द फारद मुशरिकीन तबरीफ माबैन ताबईन मदबूइन के नफी शरकी फैली बस नफी शरकी तकादीना द फारद तबीन मा सबका फी ज़िमन मसअलतैन की तहरीमात इबाद और नुज़ूल इबाद जदीद के नज़रुकी की दरे बहसन सूरत व बयान द मसले जिहाद के फलावल उमूर इंतजाम जिक्र के जिहाद उमूर इंतजाम की दरे उमूर इंतजाम जिक्र के जिहाद अवल अम्र मुंतजिम लिल जिहाद तहजीब अल अखलाक और आगे मकसद दार कि मुजाहिद के जिहाद की बफरद महज़ब व तहजीब इस्लामी मानवी कजर मुजाहिद बफरद महज़ब व तहजीब इस्लामी मानवी जिहाद के जरूरत नहीं इंदु से जिहाद के जिहाद
बखौर चिल महजब व तहजीब इस्लामी में और तहजीब के दरे तरीके जिक्र के लवल तहजीब दाखिली चाक़िदत इस्लामी द्वेम तहजीब माशरे च माशरत इस्लामी द्रेम तहजीब दामल चामल इस्लामी और दा पदे है आयात के जिक्र कई तहजीब दाखिदे नफारा फैज़ उमूर जिक्र कई यो मन आमन बिल्लाह द्वेम वल यौमिल आखिर द्रेम वल मलाइकति ईमान बिल मलाइका सुरम वल किताब ईमान बिल कुतुब फिज़म वल नबीन ईमान बिल नबीन और बे जिक्र कई इस्लाह माशरे द फरशफ गुमूर यो आतल माल अला हुब्बिही ज़विल कुर्बा द्वेम वल यतामा द्रेम वल मसाकिन सुरम वल सबील फिज़म वल साइलिन और फको फिर रिकाब वक़ाब और जिक्र शुरू की इस्लाहुल अमल तहजीब और अमल दागिर फरसलुल उमूर वक़ाम सलात द्वेम आत ज़कात सुलुर मरफून बिआदि मिज़ाहदु द्रेम सुलुर वसाबिन फिल बसा वज़रा वहीदल बस वस्फी तफरी उलाइक अल्लज़ीन सदक़ू उलाइक हुमुल मुत्तक़ून तहजीब मुजाहिद नफारद आया व आयत करीमा फदे के बयान दरे किस्म तहजीब दाखिली दागिर फर उमूर खमसा तहजीब माशरी दागिर फर उमूर सित्ता और तहजीब अमल दागिर फर उमूर सलूर उमूर जदीद की शुरू की कि जब अमर मुंतज़िम सियासतुल मदनी सियासतुल मदनी माना इस्लाहुल बिलाद व इज़ारतुल फसाद सियासत मदनी और जदीद माने सियासत दे मुनाफकत हरामी तोब खियानत जदीद माने सियासत माना दारा खियानत और ठगी हरामी तोब दीते हुए लिखी सियासत सियासत असर शरीज है इस्लाहुल बिलाद इज़ारतुल फसाद और सियासतुल मदनी सियासत मदनी इज़ारतुल फसाद इस्लाहुल बिलाद और गैर फर्क सलोर कवानीन यो कानून सियासत मदनी जी पाकिस्तान इस्लाह बिलाद राजी इज़ारतुल फसाद अल क़िसास मिन ज़ालिम ज़ालिम ला सूरी साहब ज़ालिम के कम जुल्म करे दागे बदला अखला अस इस्लाह सबबदार दागे माखज या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसास फिल क़त्ला अख़्ज़ुल क़िसास मिन ज़ालिम देम कानून लिस्लाहिल बिलाद तक़सीमुल अमवाल बिल कानून शरई कद मिरास मसलवी कनूर में तक़सीम द अमवाल ब कानून शरई माने और दागे माखज यो सूरत नंबर के कुतिबा अलैकुम इज़ा हदर अहदकुल मौत इन तरक खैरा और मकसद आयात दारे जे तक़सीमुल अमवाल बिल कानून शरई शग्र से जे दमर पर जब साद लिखी गिर फदी तरीके माने तक़सीमुल अमवाल बिल कानून शरई नेम असल मसला तसब्बुत और इर्तिबात इन मसला तो सौ मसला तो सब रावड़ा दतबार तसब्बुत और इर्तिबात जिहाद से ताल्लुक अमदारे जात दौले के रतन ज़ियादत का जिबे जिहाद के दमाने लगा तन दराशी बे बर्दाश्त कवले शेजे वजन फदी काल की जदूर स्मैशरी यो में शुरू मुकर्रर करला तो मसअलतुल जिहाद से जो शुरू आगे से ताल्लुक अमदारे दूसरे मसअलतुल सियाम लितसब्बुत वल इर्तिबात या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून बे मसअलत फर्जियत सियाम और दागे मुतारक जगह अहकाम जिक्र कई तलोरम कानून लिस्लाहिल बिलाद जो हुक्काम और द मुल्क स्पिंगरी हागद रिश्वत खारी नहीं लेकिन शक नशर जिक्र द मुल्क हुक्काम द मुल्क स्पिंगरी स्पिंगरोबी रिश्वत खारी नहीं सही फैसले कई हागा मुल्क बिल्कुल फसाद राजी फसाद फदी व राजी जे मुल्क हुक्काम और द मुल्क स्पिंगरी मशरान कमल कानात दी कमलियान साहिबान दी और हुक्काम दी जो बच्चे फाड़े बार कुल दीन वर कई मुल्क में फसाद निशिदागे माखज यो सूरत नंबर 8 वला तकुलु वालकुम बैनकुम बिल बातिल व तुदलु बिहार अल हुकाम तकुलु फरीक़म मिन अवालिन नास की तो शक दे कजरे दा उसूल जारी शी क़िसास मिन ज़ालिम तक़सीम अल अमवाल बिल कानून शरई और मसला सियाम ले तसब्बुत के जान लकसल हलाल माल सादी हराम माल सादी प्रोजे की वले माल मुखरा और मसदी वजह से मसला रिश्वत रावड़ा और दार के हुकाम द वतन अगद रिश्वत खाली भी वला तकुलु वालकुम बैनकुम बिल बातिल वला तकुलु अमवालकुम बे जिक्र कई तादी फिल अक़वाल और तादी फिल अफ़आल यसरूर गायदुल अल्लाह कुल हमाक़ितु लिल्लाह सब हर कला मुजाहिद महज़ब श व तहज़ीब इस्लामी हम अक़ीदतन हम माशरतन और हम अमलन और दार के मुल्क न फसाद लरिश इस्लाह ला वस काबिल जिहाद दे वजह फदी बारे तफरीद जिहाद की बेउस रब नबरात के वक़ातिलु फी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तातदू वक़्तुलूहुम हैसु ज़क़िबतुमूहुम वक़्तुलूहुम बेदरीम जिक्र कई वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितनतुन व यकून अद-दीन कुल्लुहु लिल्लाह
بهجول کې د قتال لپاره د انفاق ضرورت وي ځکه دا مسلې ستراده ذکر کوي په یو سر په ځلوي نمبرات کې وانفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بأيديكم مسألة الحج ربط ما سبق جهاد دی مسله د حج ذکر کا تنویرا علی الجهاد څنګه په جهاد کې مال او بدن خرچيږي په حج کې مال او بدن خرچيږي نو مسله د حج تفریق باندې متنویرا علی الجهاد تنویر علی الجهاد واتم الحج والعمره لله وبه تقسیم د حاجی تلو او ثابته او سعید او شقی هر یو دوه قسمه ادنا سعید او اعلی سعید ادنا شقی او اعلی شقی د احکام د جهاد بیا ذکر کړي به بعد داخله ذکر کړي ترغیب الجهاد به اصل مسئله ترجو مترغیب الجهاد یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لكم عدو مبین او تخویف ذکر کړي په تقدیر د مخالفت بالعذاب وان فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا ان الله عزيز حكيم هل ينصرون التخويف او تزهيد من الدنيا دا هر بي دې سبب جو حب الدنيا دي وتزهيد من الدنيا فدس ودورس کې زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب حكمة الجهاد قال الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق يحكم بينهم فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءهم البينات بغيا بينهم أنبياء الله راولقل مخالفت خلقوك ردفار دفر مخالفت الله جهاد فرض حكمة الجهاد بترغيب الجهاد أو سجن المتكاسرين أو حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء ترغيب الجهاد أو سجن المتكاسرين وتدين شروع کیږي دریم امر منتظم چې تدبیر منزل مسله ده دو تیر شلو او بعد کی تخفیفات بشارات زجر المتکاسلین دا دریم امر منتظم چې هغه تدبیر منزل مسله ده یعنی د کور اصلاح څنګه چې د بلاد اصلاح ضروری ده لپاره تنظیم الجهاد کور کې اصلاح وی کور کې خدا او خاول بچی دا وسیږي د کور د اصلاح لپاره قوانین ځکه چې کور اصلاح نه وستا د تبسو جنګي کافر سره لاول د کور اصلاح راولا او د کور د اصلاح لپاره اتل احکام ذکر کړي اجرا د احکام شکل سے چې په دې سه اصلاح راځي یو حکم مسله د انفاق يسالونك ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خير فللوالدين ده مسله د قتال ما خاص كتب عليكم القتال وكره لكم 219 نمبرات کې كتب عليكم ده مسله قتال في اشهر الحرم مقيد قتال في اشهر الحرم مسله داغه ما خاص يسالونك عن الشيء الحرام قتال فيها قتال تلورم ده الخمر والميسر داغه ما خاص فدو سوال ولسم نبرات يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير قل فيهما أو في الذم إصلاح اليتامى يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير ده يتيم إصلاح لتوا قل إصلاح لهم خير او بشفقم ذکر کوي چې د مشرکین سره رشتہ وساته تعلق وسالوي رشتہ د سره د نکاح لا ترجع نکاح المشرکان د مشرکان سره تعلق وساته ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولا امة مؤمنة خير مشركة ولو اعجبتكم او بيت ذکر کوي نهي عن القربان في حالة المرض ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء او بيت مقصد القربان القربان مقصد نساؤكم حرثكم حرث لكم اصل مقصد بداشت اولاد نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم الله شئتم لهم تعظيم الله اذا الله باندې به قسمونه وکړه تعظيم الله ولا تجعلوا عرضة لأيمانكم ان تبروا وتتقوا وتصلحوا يورسم مسألة الاله مسألة الاله چې په کې تفصیل راځي چې سره قسم کې د قربان د زنانو له څلور میاشتې حکم سره للذین يلون بالنساء تربص 14 اشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم او بیا ذکر کوي یو رسم مسله طلاق الطلاق مرتان د احکام الطلاق مرتان و امساکم بمعروف او تسريح باحسان دول سب ذکر کوي مسله د رضا کله چې خپل بچیدا دیر سي داغي طریقه سره داغي متعلق احکام او ماخذ 240 نمبرات والوالدات يرزقن اولادهن حولين كاملين جعل سمع دت متوفى عنها زوجها
چې د خدای د خاور مرشد طریقه سره عادت صبر دی والذین تفور منکم وزرون ازواج يتربصن بانفسهن 14 اشهر وعشرا سوال نسب حکم د خدمه چې کوجدر کله کې د کوجدر طریقه سره شهید طریقه سره ولا جناح علیکم فيما رسم به من خدمت النساء اقلتم في انفسكم او اقلتم او بالنسب طلاق د غیر مدخول بها کبه زرار سچ نکاح شي قربان شي دغه حکم وان طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فقد فرضتم لهن فريضا فرث ما فرضتم الا يعفون ويعفو الذي بيده عقدة النکاح شپارسم محافظه الصلاه فتیر شروع کړی احکام بیان خاصه چې مل قضا کې نو ورپسې ذکر یې اهتمام ذکر کړ 213 نمبرات حافظوا على الصلوات والصلاه الوسطى وقوموا لله قانتين ولسم وصيت للازواج داغه ما خاص 213 نمبرات والذين تفور منكم يزورون ازواج وصيه لازواجهم متاع الحول او اتلسم حكم د متحيل المطلقات داغه ما خاص 213 نمبرات والمطلقات متاع بالمعروف حق على المتقين داوس بیا ترغیب الجهاد او زجر المتکاسرین تدبیر بدل مسئله ذکر شوی وزیل العرب الذين خرجوا من ديارهم او تفرید مسئله په تدبیر مسل باندې چې هر کله د قرآنی اصلاح براله د ملک اصلاح براله مجاهد هغه داغي اصلاح براله وقاتلوا في سبيل الله سبيل الكتاب الله کتاب سربت وقاتلوا في سبيل الله جبري طریقې وي وقاتلوا في سبيل الله جو برګره ټوکیو او ډېر ښه بهترین طالب ډېر مخکې ډېر فائدہ په موږ بچا قرآن مېر تک مرچ یا الله او یا الله سا کتاب دې څنګه شوې ده خو خامخا کافیه کې سره بسره ده بنده کتاب دې حسار کتاب ته جمهور ابو ربط به کې نشته کړه خو چې موږ کله پنځیر تلار موږ مې چاو اصل رب خو بده کې ده اصل کتاب ربط والا خدا کتاب دې کنه خو چې موږ لا نو راغلی دا کتاب چې ما به تک قرآن نو ما به سي شو چې یا الله ګناګاری کو خاصه په کافیه کې رب سره په دې کې خامخا اول بحث مرفوعات راوړي به بحث منصوبات راوړي به بحث مجرات او دې بل سره شرح ربط هم ذکر کوي کنه د مضامین استاد کتاب کې ربط نو معلومیږي خو کله موږ چې باندې دراوټ موږ وایو چې اصل ربط خدای الله په کتاب کې دی چې هر کله د امور انتظامیه ذکر شو نو په تفرید مسله وقاتلوا فی سبیل الله وعلم ان الله سميع علیم مې په ربط د قطار د فرض انفاق صورت وی نه دی چې څنګه قطار ذکر شو ګورا او دغه مسله انفاق هم ذکر کوي یا متصلین او لکشان وسا به مسله انفاق ذکر کوي منزل الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه اضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط اليه ترجعون به ترغيب الجهاد او زجر للمتكاسلين بواقعة السابقين ألم تر الذين من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قال لهم نبيهما ما زجر دفاع المتكاسلين وترغيب الجهاد بأمثلة السابقين بإثبات رسالة جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دې درې محسي تفصیل او درې محسي تفصیل چې راشي درې محسي تفصیل ما ذکر کو خلاصه چې دا څه شي د پدې طریقې باندې هیڅ آیات بیرته طرف ادي کیږي د هر آیات دبل آیات سره یې سوچو کې د هر بل آیات تفسیر راځي امام قرطبي هغه ذکر کوي په بارات جامعیت د آیات کې چې دا آیات ډېر جامع آیات دي قال علماءنا امام قرطبي ذکر کوي قال علماءنا وای علماء زمنګا چې دا آیات هذه آیه عظیمه من امهات الاحکام لانها تضمنت 16 قاعده دا عظیم شان آیات د خبره د امهات الاحکام کې چې دا شپږ احکام باندې کوم ذکر کوم شپږ احکام باندې مشتمل دي دا ابن کثیر ذکر کوي په بارے د جامعیت د آیات کې اشتملت هذه الآیات على جمل عظیمه وقواعد عمیمه وعقیده مستقیمه ابن کثیر وایي په بارے د جامعیت د آیات کې اشتملت هذه الآیات الکریمه على قواعد على جمل عظیمه دا آیات کې مشتمل په جمل عظیمه باندې وعلى قواعد عمیمه فهغه قواعد باندې عام دي وعلى عقیده مستقیمه فعقیده مستقیمه باندې په بارے د جامعیت د آیات کې شک نشته چې جامع آیات دي ابو ذر غفاری له خبره کې راځي
और शुराह जिक्र कई पर किताब ईमान पजामत के इमाम बुखारी बारह बाब उमूर ईमान बाब मुनाकत कई और पाई के दायात जिक्र करे दे बाब उमूर ईमान इशारा दी तरह जे शुराह जिक्र कई हाफिज इब्न हजर नूर के इमाम बुखारी वजद याद दे याद दादा चिदा जामी दफा उमूर ईमान ने उमूर ईमान पदे के लिए लका बुजुर्ग गफार बखला इमाम बुखारी जिक्र कई ये इमाम बुखारी क़ैदा दादा चाहे आयात यो रवायत नद परिजमान मानन साबित जो खुद शुरू से दबाने भी तो तर्जुमे के आगे इशारात कई लका जिक्र दायात करीम की फतह बाब की जमाउल महगात रवायत इशारा चाहे बुजुर्ग गफारी रज़ियल्लाहु अन्हु तो फोसु कर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबल ईमान नबी रसूल तदात रसूल लैसल बिरन तवल्लु वजूहकुम बेहतर तो फोस कमल ईमान बेवत नबी रसूल दात वती हसन दर चिंदा आयात जामील उमूर ईमान ने नज़क जिक्र के इब्न कसीर वाला अकीदतिन मुस्तकीमतिन दात मुश्तमिल है आयात के मुश्तमिल है अला जुमल अजीमतिन व कवाइद अमीमतिन व अकीदतिन मुस्तकीमतिन ज़िक्र इमाम बुखारी फ बाबुल ईमान के अदा आयात जिक्र करे चिदा जामील दफार उमूर ईमान लैसल बिर्रा अन तवल्लु वजूहकुम पैदा नहव दादा जल्ले से दाखिली की इसमो फमुबतदा खबर बारी अब मुद्दा खबर के मुताबिकत हमल भी अदल के हमल सी की मुद्दा ज़का बिर वसब दे लैसल बिर्रा तवल्लु वजूहकुम वलाकिन अल बिर्रा लेकिन इसम हर्फ हुरूफ मुशाबह बिल फ़िल ला दाखिली की मुब्तदा खबर के हमल दल के सी की ज़का बिर वसब दे अमल ज़ात थे और हमल ज़ात वसब लिखेगी नज़र तावील या यो तावील पे जानिब दे इसम की और या यो या जानिब द खबर के माना दार शदा